alaikum grano kadarmundo katunko taso kad back polar pa mrasti sara back polar pa mrasti sara zamga khuli segment khuli zako chagi numde najiba fun cooking da wakh mung sara zamga de razala caller da mung sara de mud pas chikam de palai mai da a very sweet zama regular caller karachi na pakhir ali stade mashi shana sangai era meherbani is bilkul theek ta ke hum ta sangai najiba تاسو څنګه ښکارم نن اورنج زبردست ډیره ښایسته چې څنګه هر سهار کې ښکارې نن هم داغې نه زیات هم ښایسته ښکارې ډیره زیات تم نه شي ناس ته ښایي ماشومان د ښه دي بالکل ټیک ټاک دي ستاسو دواګانې دي زما زما غدوه زه بالکل ټیک ټاک کې ما غدوه بدماشانې ریګولر کالج زما نور دي ماروي اینڈ شازیې دغه دواړه چرته دي دغې لږ بیزي دي که نه څوک تاسو ته ما ویلو تیاریانو کې لګېدلي دي که نه د ودونو تیاریانې دي بس هغې کې هغې بالکل بیزي شوي دي بیا رمضان را روان دي دلته کې رمضان کې بیا ټایمنګ لګي د هغې په وجه باندې بس هغې اوس نه تیاری باندې دا لګیا دي نه شنه زما خو له واده څه پروګرام نشته زما واده خو نه دی دی چا لکه څه مطلب تاسو تیاری نه کوي ما تاسو ته ویلو که نه مخکې چې د دې د ورور واده دی اوکې اوکې د دې د ورور واده دی ما یې که زما د پاره تیاری نه کوي نو ما یې لکه ما خو لا کویده نه مونږ بس اللہ دی بس اللہ دی کوششوں نے کامیاب کر اللہ دی مل شنو خواہ شناس دیر مدہ پس چھر تا غائب ہوئی پروگرام ما دیر زیاد میس کردے ہوئی تاسو بس داو جیسا تاسو مصروف ہوئی انیورسری کے جی جی اور سبیہ زمان لگ تبیت ناساز ہو نو اگے وجہ نے لگ ٹائم ملاو نشو کنا زخہ دو سبیتو نا خدی جی میزا جو نا خدی جی بلکل ٹک ٹاکی لاسٹ ویک ما ٹرائی کو فاغستا سلائک نو کنا جی لائیو وہ ٹیوزڈے پر از باندې خود آغی چونکہ اغا انٹرنیشنل یوت ڈے وانو آغی والی سر مونگا کال چی کم انو آغستے کے نا یو ریپیٹ ٹیلی کاسٹم را تخکاری چی او مینا شمس سر استا سر لائیو مینا شمس مینا شمس سر لائیو نو لائیو ریکارڈ نا لائیو نو تو اسی مار ٹرائی کرو کنا لائیو نو آو جی مانا ایر جی مردو نظری زوری خبری که مانا خسار ناشتا میره دی چی ما سار ناشتا منده کڑی پتا ہے آوی زمان دوم رزر کالا رانو زمان دوم رزر جتا